جنه د خدای او د رسول منا پدې خبرو باندې تیګه کیدا او خپل نازکې شونډې سلسیزي بس بس اندرو باندې تیګه کیدا جنه د خدای او د رسول منا پدې خبرو باندې تیګه کیدا لا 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 بچا رکا ارے بچا بچا اینکدا میگے مار بانے نا زورے کا چیچی آخے ویچی چلی الا ویچی چوکن د خدای ظالمه ما د تخوې چې مو ورزه هغه د مار نه راتاو شو او ټوله او تورلې نو بس دغه غټه ګوته باندې وچ چلی ماما زوی اوس خو بدرتل غواړي او دا تور چرګ بم د لاس نه وزي دا خو تاوان رالی موله دغه څه شو سن می دی خدای ساتلا د خدای او در رسول منا پدې خبرو باندې تیګه کېرا نو خدا علی می سپیدا تیگا کی رکھنا کرن لگا تا تا سونے می نتو نا کئی تیگا پی دا خود چانچ تی وریا زی موسم دی وش درگی دی چانچ خو کلا کلا یو دا خود تالا ربا السلام علیکم لالا وعلیکم سلام ولې لالا تا خو بیا چې کم دی مقصد ونی من بالټی لگاولې څه چل شوی دی تا دې لاس وای ولې خبر خو نه کنا نه کنا ما ما زی خو میږي و چې ته نه کا تا ته چاوې ما خوب کی وری دو الا مکمل دی پاتا ول لالا خو چې کم دی په مردان کې نو څنګه تا دل ته په خوب کې ولې دو خوب خو جاپان امرلی وان ته په دې مزغو کې خو دې ناشنا کې مر لګې دی لیدا خدا بهر حال څنګه اوچی چو څه چلو شو داسې کار وشو تا وای ما ویلا کا وس خو بینه ما وز روانه ما و دې ګو ماما زی ولا اړ دی الا ما دې خو دې وې یار یو وځ ده ها مار چې کم دی وجلې وچا اه اخی له دا غټ تور میګان ندی دا ول راغلی او لګیو خړوي پاسوا و ماما زی ور روان دی لکه مو ورځه ما وته مو ورځه چی چی دی خو دز پدې غټه ګوته باندې میږي اوچي نه تا بوته لگا واستیز کړو کنه نو هغه غریب میږي اوچي جو لمه و ته اوچاو دو دا پرې دا و اوس پچه کم دی ماما کر تل ضروری دی ساتلا ها ماما کر خو ته دې کنه نو ګرته بیا خو یو کارو کوي ته ولې ډړې وګي واچو منډه د مخه خو ما په وګي بولا ما ټیټه یو نه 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 وګي ولا نه چو وګي می سره قتل کنه چې دلې والے مون سره زیاته خونه دې کړي او دې کارو کدا په مټیټی کې سره به مونږه ته تول کو او اصل خبره دا ده چې تور چر غوړل ضروری ریدی ماوری دلی دی و تور چرګ سره د اپتونه نه دی دا وسه کمیږي او واو تا تا وای ما خپل بده شي کارو کو کنه ما جو خوري خله ماته کی کچاته می وې اه بالکل اوی غنی به ولې وېسو غنی زمون خپل نشتا او که زمون غغه می کلک دی عثمان علی دی اغه نه بول نه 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 ذکر ما ته ما د پدل ماما نه برا ما ته ما پدل ماما قار نشي له هغه قاریږي همړ پردا بو تو یو ګډه غنی برا لرا کی ته ماما ته دا یا بدغه ته و ما دا نثار ته و ما برا لرا کی نه قاریږي دا ته ما په دې سب پوهه کا لرګې دي چانه راوړو لرګي هغه مړ لرګي باندې ته چې لرګي لرګي کې چلو شو عثمان علي دی پټي په خوا کې پروت او لالا خو مکمل چاتهونه وي چې ته میرا واغ تو وریل د باران مارن موسم دی نو مې وچ لرګي رزن کور کې ومنډه دماغ یو لګي مړ نه چې پدی وګي دل د خپل و ام کنه لالا غ خونه به مې ما خدای زانه مسوغلا کوي نو غلا خو ما نه د کړه خو پلار کې پروت پلار کې کپروتي ګوره کسیس پلار کې پروتي او کله چا په کور کې پروتي دا دا بنر علي بیا بنر علي به دا شمو کو دا غلا کې راځي دا مکه وکنه چې کا کوم واپس ولولم دا نه نه اوس مو اوس مو له موړه ته سي کارو کور څه ما بوراجي راواله جرابي راواله جرابي او دا بده ته کارو کوم ماما کړو دو مال چې ملک شپ کوم ټوپه راوړ اک کم پسارو وا وا دا ته جوړه دا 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 جوړه ما کدي کرا تختر جوړي وا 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 دا ته جوړه دا کمو چې مونږ څنګه پتا ما دا وا دا کو نه څنګه نه څه کې تا خو څه مخته ونی ولې نه دا څنګه راوړی شه
الا پروردگارا نیول براکی خو لبر علی خسافی وای شاسی اوجا یو کو گزارے ہوا بس شو دره من دمه بچواله زنانا غوند کی شی او دون من دی وچی واسکټ ماسکټ راواله او زیچ اسماعیلی نگه دارا والو کنی اوٹا پوٹا دان لایا لکم رمی در جیگی ترا کری پا یارا درانا خودا سیما جی بل سوال نوڑوی بره بل بر تنگل شو نا نا لالا دا سرگ داوی من بم برا نوڑوی ماما برا ردر خوش آلی شو ماما بم من لکیلی شو جزر در روپی را کی خبر خود کرا در در کما زی نیسی خبر درازا نا نیسی آرو نیسی نا پاس آوال که ہاں مجھے دار بول دے جب من دے مخ یو گوپی ہو نہ خودے گنو نہ مخ علیک عثمان علی من تے صرف دے گنو ویلی دے خودے تعالی ظالما میں پا بتا کنا خیر دی اغا پی دی تی وی اغا نہ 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 ہاں اغا پشان اجازت تے والا کنا آ وا ولا کور اغا اوس دے لا علوم لا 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 اول بی اجازت کار اون تے لا اقرب لتی گوپی رو شو کئی تا پوست چو ساتلا نه ادو ما نه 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 بخا پکی گه بنی جا اقرب گوپی رو شو کئی آو نو وی آو وی آو رو دی شو کئی ورکم دازو او ورکا لالا داز ورکا آ سم کوچ تی کوچ ها لالا کفا سوا لالا نیم کا کنه نیم کا لالا لالا تو چک ورکا چرگا تا کنه نو چرگیلا مورکا کنه سه خبر خو نه دا اول بچر گو اره دو خونه زارم پخپل خرو چرگیلا نه ورکه اوخرا صاحب بچر گو خری او دی خری ته دا کړه سونه یوریا خبر ورکلی خو چې سرګه خری کنه چرګه خری کنه لالا سالا سونه پاک تی تمان لرا کما چر چرګنی ولې لاس کې خو خو ما راځه په دې غنو ور راځه ورګه کنه مدا مخت مدا دا دا مدا دا غنی دی لالا را ما تا ونه اے زو بچر گونی سما ات چر گونی س کنا او زو پک منډه د مخ سم بشونه ګور ما را ما تو شنو ما را وړ کنا لالا نو غنی را وړ تو زول پاس اول کې مطلب می دا چې غټ غنی پک ګورم نو تو یک دم د زین پاس او بشونه را وړ ما ګور ک عثمان علی را لې چې به وته و چې را کمنګ غنی مات کړي ها دا مال یو غنی مات کړي دا وته نه ته ما مو دا چرګه به غنی شو لا دا غنی رامات کدايو دا دا رامات دا پکې نما په خرامات تا دا و ته زوبم هرات له پکې ما رامات کړو آتاوا دا ولې دا می سټاپ خو خراو شو خدای لا یو کار بل دی کړل نو دې سره به وسکو دا خو چې کم دی دا خو او دوه دمو په گاډي کې نه جوړې نو ته قما کلشیا دا مون سده چې غنوړو دا به ال تکړو او ټوټې کوو به نو دې ته به مون به سکو دلته بالته غړی ګورې تا غړی ګوا هاو دا ته غټ شې څنګه بغاړې غټ شما لا لا دا غدا چندل نه دلته کنه پاتا و چرګا مردان تا دا بی گلا گاڑی تا خیجو نند دے گاڑی کنے تا میلا میں ما تڑ خرابی کی پلے گاڑی کی تے چا تا گاڑی کی دا کگر جی دلے پر گاڑی کی چتا نہیں تلے پلے گاڑی خو خو تا دا مان لا لا دا دون گنا ودی دن نا دا دا شکار دے دا میلی اور دا پھولی دا خلق مداری تے راون شو ویلے کان کو دا میلی اور دا ڈاکٹر گ خط کو ڈیر کرو پی بنا لو کی پیمان دا دے لا سو خلونی جا شو دا بی گلا ما ما تورا چر گیا دا کڑے دا بڑا تا بول سپین چر گا والو گنا گا پا پارا میں بول والو ڈیر کرو پی بنا لو کی پیمان منڈے دمخے می کی چھ چلے لے دو مسالے جوڑی راجہ شاہ بابا دادا راجہ سعید دادا
ماما ګوره ډیر هاي خرچه کړې راځه دې سره وګورو دوی کار سپی دې اومني چې ګوره را پاتې راځه دې نه سمې کینا دا ما دا ماما وجرا دا تا کینا بدی نه دا پاتا خدا دا خرس کا او پاسوا پکا سابانو خرسا شی دسی کار دے تا تور چل گئے مول کولنگے ز کراو چ دی خوشا دی گاونڈیان تے پتہ ولگی چ دا خورین گورا ډیر تکڑے دی دا دیل اسوی دا ز پختو ہے ما پاسوا ماما کور دے بغیر کنا تو د سکندر خان خورایما او تو د کلینیک خورایان نغلی تو د چلګا او د غنی له راوړ د خپل پټی غنی ول راوړ دي او وس زم ماما رو باسا او سره جیدات خانم رو باسا د ماما دوی ما ته څه زمیدار کرے ما ته ډوک پکې کرے د ام سره ول موږ غنی مری کړی دي پس ته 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 موږ ډوک پکې کړو موږ د کړي نه راو خپل ماما یو دوله د ته کار نه او کاړې او کاوی او خورین درغه د ماما ماته وځو کا منه او ورشه وته و تورګل دي او ساتلا دي هغه په خپل او پیژني ورځه ورشه وته تورګل دي خانان دي ولا خانان سره ستاسو شکل نه یو دی نه لګي تا دی نه روح مو دا په لاته له تک په موګه ما کوم ورته مو موګه په تا کته مانځه ما ماته هو ته د ذکر کوم ما ته مو आवाज وکړه منډه منډه کینه پارم باندې خپل په باندې مست نه خېږي کینه پارم او څو دې مې ستخې جون دا خې دا زه دا ته د ټیګ نوم او دې جماعه ته وې ته ما نه ما وې جنا او دې ته شوما خبر ورده دا نو کور خو څه دې له دې په دې انسان نو دې په اخلاق انسان نو دا د په شک صابونو و ساتلا ساتلا په سمو ما جوړو ساتلا ساتلا په سمو ما جوړو هې هې ما ما وې هې ما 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 سلام سلام علیکم ما ما چرګه مې دا وړه چرګه مزیدار ولی دا مونږ دا مونږ ته مطلب ولې لا مونږ ته کوم دې کړو نو بچی کینا ماما جی با ولې زه کینا تور ګور بچی کینا زه ګور ته دا ما ته کوم به ما دلته نه مونږ ته کوم دې بچی راشه لګا دا یو څو کوټه زه ګور ته دې ما ته څنګه لګې دا سورا جاده خان لا یو څو کمرې ته شابه بچیا دا یو څو جاده خان کمرې ته مې دلیا کینا یار کینا جیدات خان بچے میرا لے ٹونی کامیان بولے ڈیڈ دا ترور بچی دی راغلی تور گولا او ساٹلا راغلی دے واٹ از دس ڈیڈ شل پیری میں دوجدا خیر مارن ملتے ما تے بوجرا کی نہ کینے کلے تے پرے خو دو ڈیڈ کو برا دا کلی دا پیلی پرے نہ خو دو سٹوپڈ مل ما سر سوک دا سے ملا وی جی دا غستارو نہ دی راشا غاڑا ورکا خیر ماما ڈونٹ ٹچ می پلیز تان اس ملزی پریا دے رالا خپکو خدا غلطی زما دا چتا تا ما یونیورسٹی خدا او در جمعات میں درته نو خودلے ډیر ته بو شدا مل مانے دی پوشا مازان پیزا اورڈر کړه دا زستړ رالا مازان پرشکو مازان وراله
وشوا کنه وشوا بیزا بیزا یو یاد کړه اله په بیزا خپه دي تا ته ما خوې چې بیزا ولې بوزو چر کده را روان کړه دا دل اسوي نو ما ته اوس په توچی دل په بیزا وړي ان بیزا پسو دا بیزا را روان هغه ما بیزا بیزا می اډر کو بیزا را روان او چې کار کو ما را تا کو اے لکا ساجد نه ربلی له تو ربیزا ربلی بیزا غس ته برو چال مان خوېرو ربلی له بیزا غس ته ربلی اوس خوشاله نه ساتل شي کارو ما ما ستا خبر ډېر مری ما ما جی ته ماما د زړه لره رضا کا او کسی پرې دا او بچو ته ماما خا پکې ګم خیر دی دا د الک تی تا وره دو ما دا لا به د ځان سره کلی د بوزو باندې تا حال ته به پکې کلی اوجر جمعه تو ګرځو ار سبو وته خایو او د خپل پهلوان وته خام د پسټ صابونو دی غو یو رسدارم نه پیژنی او کنه ماما ساتلا بالکل ټیک ویلی مونږ به سي روزه موله به ولتا ډیر صحیح خبره دی خپل خوریا او چې دا امتحان پاس کی نو کلی ته در لګه ما سبز دکړی ما او خپل پهلوان به پیژنی اوس په دنزا یوې دواله ورشمه او تاسو چې اوس کې پیزا تاسو خوړې تو نیوی یا خښوي نه خورم خا دا یخ یخ سيزونه به مونږ خورو خوزا له له بیا د بيزي غوخه ده او خو به خور کنه قیمتي سيز دي وا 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 لا لا دا روړه خومه ده تاسو به اوره غزي ګورما ای ماما را ماما د خبر پکې نه ده پکا خودی ظالما نو تا دا مالی وو نو دیتا سه ضرورت چې وا خودی او مله ما معنی نه وو خودی مالی باندې ودا د جیدات خانه غول قال وستو نو ما ما د دې مون سره ډیر غلط رویه استعمال کړ مې راځه د غصه پیسو ما دا خو یار خونو شو غره ها نو ته خودی ظالما نو جیدات خان باندې باندې غصه سړه کړې وې کنه خو ته د اپرې درازه جیدات خان دی په مالټو په باغ کې چکر وو باغ ته ورزو او منډه د مخې لګې مالټي خورو بیا په ګپ لګو راځه راځه प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी مرداری کړی دا ای یو کار وکړو داونه قرغانو څخه کوم به ولې پاکو مونږ ولې پاکو ما ځې بلک پدی مونږ سره خوشاله مګي او زه مونږ سره په لګپم شو او اوس په مینه ماما ځې د خیره لپاره ته خوشاله به کوته کپنې نه لکه دمر بخیږي ها پنیکا ولته به ولې وچکو ولته ولګو چون کنه
یو کار ولې نه کوو؟ پتنګ باندې به ولې واچو؟ هلته ولې یو کار کوو؟ هلته ولې په ګرځو دوسی لګول او شي نه ده ما خبره نه ډېر خوشاله شي زما له ما د ماما دی او زما سره بالکل داسې ګپې شپې لګي مسلمان د کپ نه نه کوو راځه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم تھپی کے ٹی وی ڈائریکٹر عثمان گل گرم کتن کو دا کم او ویڈیو چتا سو کا درا دی کیم گا یو میسج ور کڑے دے چے بخبل بچو مے تعلیمو کے یونیورسٹی دی ولے کالج دی ولے خود ہاگے سرا سرا جمعہ او گجرا ودو مو ہائے زکا چے ب جمعہ او گجرا کے او سے اس دا کی نو ہا او کالج او یونیورسٹی کی نشی دا کوے والسلام